Oogenesis باندې خبره کوو. Oogenesis. ها که د دې او نه درته زه فیمیل جوړې کړم نو اټ مینس چې تاسو ته به دا خبره کلیر شي چې دا په چا کې کېږي؟ دا په فیمیل کې کېږي. ها د فارمیشن آف اوم پروسس ته موږ څه وو؟ دې ته موږ اوجینیسس وو. او اوم څه شی دی؟ دا فیمیل ګیمیټس دي. ها فیمیل ګیمیټس دي. او ما تاسو ته ویل چې ګیمیټوجینیسس په دوو طریقو دی. یو ته موږ سپرمیټوجینیسس او یو ته موږ اوجینیسس وو. اوجینیسس کې څه کار کیږي؟ چې دا خبره تاسو ته کلیر وي، کله چې ماشومه د مور په خېټه کې نو د هغې په اوري کې سیلز وي، هغې ته موږ اوګونیم وو. ها اوګونیم، د اوګونیم نه اوسایډس جوړ شي. په دې اوګونیم کې اوله مایټاسس کېږي. ها چې دا خبره تاسو ته کلیر وي. کله چې په یو سیلز کې مایټاسس کېږي او د هغې په ریزلټ کې کم سیلز جوړیږي نو هغې ته موږ وو چې دا ډیپلوید سیلز دي، یا په دې کې د نمبر اف کروموسومز 2n دی. دا اوګونیم زموږ سره ډیفرنٹ سیلز جوړوي. پرایموریل فولیکلز جوړوي، بیا ګراپین فولیکلز ته کنورټ کیږي. ضرورت نشته دی، جسټ ستاسو په بک کې به منشني چې دا پرایمري اوسایټ جوړیږي. ها دا پرایمري اوسایټ بای د پروسس اف مایټاسس جوړیږي، چې دا خبره تاسو ته کلیر وي. نو کله چې د پروسس اف مایټاسس باندې دا جوړیږي اټ مینس چې په دې کې د نمبر اف کروموسومز وي دا به 2ne. اوس کله چې په دې پرایمري اوسایټس کې میاسیس وشي، څه پکې وشي؟ میاسیس. نو تاسو ته پته ده چې میاسیس زموږ سره میاسیس 1 او میاسیس 2، نو په دې کې میاسیس 1 کېږي. کله چې په دې کې میاسیس 1 وشي نو یو د دې نه فرست پولر باډي جوړ شي. فرست پولر باډي، یا سمپلی تاسو ویلی شئ چې یوه کې پولر باډي جوړ شي او یو د دې نه سیکنډري اوسایډ جوړ شي. ښه څه شی جوړ شي؟ سیکنډري اوسایډس جوړ شي. په دې سیکنډري اوسایډس کې او په پولر باډي کې د نمبر اف کروموسومز دا به څه وي؟ دا به زموږ سره هاف وي. ښه ان نمبر به هاف نمبر اف کروموسوم به په دې سیکنډري اوسایډس کې بیا میاسیس 2 وشي. ښه څه وشي؟ میاسیس 2 پکې وشي. میاسیس 2 وشي او د میاسیس 2 په ریزلټ کې د دې نه بله یو پولر باډي جوړ شي. پولر باډي او یو تی اوم جوړ شي. ښه دا اوم خو میچور نه خو بیا میچور شي. ښه او په دې اوم کې د نمبر اف کروموسوم څه دا هاف وي. ښه نو سمپلی موږ لیکو چې په دې کې ان نمبر اف کروموسوم دي. دا پولر باډي دوه نورې پولر باډي ورکړي. ښه څو ورکړي؟ دوه نورې پولر باډي ورکړي. په سمپل الفاظو کې موږ ویلی شو چې یو اوګونیم کلم ډیوایډ شي نو درې پولر باډیز ورکړي. څه ورکړي؟ 3 پولر باډیز ورکړي او یو اوم ورکړي. ښه دا 3 پولر باډیز چې کومه دي دا څه شي؟ دا ډي جنریټ شي او دا اوم چې کومه ده دا میچور شي. یاد ساتئ کلم چې یو فیمیل فار ایگزامپل دا فیمیل ده، د دې فیمیل په دې خېټه کې فار ایگزامپل په دې یوټرس کې دا څه شی دی؟ دا بیبي ده. جسټ د ایکسپلینیټري پرپس دپاره به دا ډایګرام جوړ کړو. دا فیټس د 4 ویک ایلی. ښه جسټ دا بیبي به زه روالم، دا به دلته جوړه کړم جسټ د ایکسپلینیټري پرپس دپاره. ښه د دې په دې اوري کې جسټ دلته بیا د اوري جوړې کړم. ښه دې اوري کې په دې اوري کې داسې کار وشي چې دا سیل چې کومه دي په دې کې پرولیفریشن سټارټ شي، مایټاسس پکې سټارټ شي. کله چې په دې کې څه وشي؟ میاسیس 1 وشي. ښه میاسیس 1 دا پوینټ امپورټنټ دی. میاسیس 1 وشي نو دا په پروپیز 1 کې سټک شي. ښه په څه وشي؟ په پروپیز 1 کې څه شي؟ دا ارسټډ شي، سټاپ شي، سټک شي. STUCK سټک شي یا ارسټډ شي. ارسټډ هم ورته ویلی شي یا پاز شي. پاز سټاپ شي دا پروسس. ښه دا چې کله د مور په خېټه کې نو دا پروسس سټارټ شي د مور په خېټه کې او کله چې دا میاسیس 1 ته ورسي نو په میاسیس 1 کې دا کله سټاپ شي؟ دا په پروپیز 1 کې سټاپ شي. ښه او بیا چې کلم دا پیوبرټي ته ورسي. ښه څه ته ورسي؟ پیوبرټي ته یعنی بلوغت ته ورسي نو د دې
اوري نه یو اوم چې کومه ده دا ریلیز کیږي. دې پروسس ته موږ په پیوبرټي کې چې کله یو اوم ریلیز کیږي نو د دې د ریلیز کېدو ته موږ اوم ریلیز اوولیشنز وو ښه. د دې اوولیشن نه تقریبا ورځ یا دوه مخکې دا میاسیس 1 کمپلیټ شي. دا میاسیس 1 څه شي؟ دا کمپلیټ شي او په دې کې میاسیس 2 سٹارټ شي ښه. میاسیس 2 دا میاسیس 2 بیا سټک شي هلته فاز شي سټاپ شي په میټاپیز 2 کې ښه. په میټافیز 2 کې نو په میټاپیز 2 کې چې کله دا سټاپ شي نو دا کله هم نه کمپلیټ کېږي په ټول لایف کې تر څو پورې چې دې ته سپرم نه میلاو شوي ښه. کله چې سپرم دې ته میلاو شي نو د سپرم د ټچ چې څنګه د دې څه وشي میجیک ټچ اف د سپرم دې کې زموږ څه دا کمپلیټ شي. یاد ساتئ دغه دپاره اکثر دا په ایم سی کیوز کې دا تپوس کوي میاسیس 1 کې دلته دا زموږ څه په پروپیز 1 کې څه کېږي؟ په پروپیز 1 کې سټاپ کېږي او په میاسیس 2 کې دا چېرته دا کېږي په میټاپیز 2 کې. یاد ساتئ دلته په میټاپیز کې ام دی او په میاسیس 2 کې ام دی. نو د دې خبرې نه چې تاسو ته دا اندازه لګي چې زموږ څه په سیکنډ ټایم دا چېرته سټاپ کېږي په میټاپیز 2 کې. اکثر د دې تپوس کوي میاسیس 1 وایي کنټینیوس پروسس دی که ډسکنټینیوس پروسس دی. نو یاد ساتئ سپرمیټوجینیسس کنټینیوس پروسس دی. په پیوبرټي کې چې کله سټارټ شي انډر د انفلوئنس اف ټیسټوسټیرون نو دا تر هول لایف چې انسان ژوندی ډبکې کېږي خو دا د مور په خېټه کې سټارټ کېږي او کله چې دا فیمیل نارمل خبره کومه ښه کېدلی شي په ځینو 45 ایرز اف ایج ته ورسي یا ځینې بک 50 ایرز اف ایج لیکي. نو دا اوجینیسس یا د اوولیشنز یا د دې اوم ریلیز کېدل په دې کې دغه شي. دې ته مینوپاز موږ بیا ووایو مینوپاز ورته ووایو. نو په ماشومانو کې د مور په خېټه کې سټارټ کېږي لا پیدا شوي نه وي خو بیا دا کنټینیو وي په پیوبرټي کې کنټینیو شي او بیا پاس کېږي کله 45 ایرز اف ایج نه بعد دا سټارټ کېږي. نو دا ډسکنټینیوس پروسس دی په کلونو باندې دا د کمپلیټ کېدو دپاره کلونه دې ته ریکوایر دي او دا په پیوبرټي کې په سپرمیټوجینیسس په پیوبرټي کې سټارټ شي او تقریبا هول لایف بیا زموږ څه کنټینیو وي. نیکسټ چې کوم پوینټس دي په دې کې هغه به په فیمیل ریپروډکټیو سایکل کې کلیر شي چې په څه طریقه دا ریلیز کېږي او د کومو هارمونو په دې باندې څه دی انفلوئنس دی ښه.